نن بمو امام تشاروی و د بغداد جیل کی یا په هر مان دنیا نه سینه یا د جیل په خاورو ځل کدان دی و ملالي سترګې یا د وطن سیغړه وینا و د ومې مام څنګه نصیب دی و د مرګ سلګه ده یا تورو خاورو نکاح وینا یا زندان کې څوارلس کاله کېدوی وخت کلی بدل کې یا نو زنځیر ناخ کې کړي دینا ونه خپل ونشتو دی بغداد کې نه خپل ونشتو دی بغداد کې و مظلوم بدن بی یا خدایا چوک دفن که یا جنازه جیل نه اندسی لوڑائی واپ جنازی یا توری خاوری تالی دینا و دوام مومن زنجیر خو خلاشو دوام مومن زنجیر خو خلاشو و د سکینه و زنجیر بکل خلاصه غاڑی جمعی خدایا کباب شوی و دزغار وینی نو وړی مخنی وړی دینا آی امام تنا خوجیل نلوڑا و امام تنا خوجیل نلوڑا و پساکنانی و نسندن خاوری تالی یا سید ابن د تو کرم وی و بی د تاسو وینو خیب جوړه